السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زیم حسن شاہد او یوزل بیا د حسن دیول پر یوټیوب چینل نشاس په خدمت کې حاضر یم یار په نن ویډیو کې به تاسو دا خیما چې کتا سو غواړی چې ځان ته یو مایک جوړ کو او اغم یار ډیر ځات کم خرچه پیرا جی تاسو په خپل کور کې ځان ته شی جوړولې نو کتا سو غواړی چې یار مونږ ځان مطلب تاسو د چانه انټرو وین یا لای یا تاسو مطلب تاسو یو داسې چینل لې یار پاک تاسو د شاعرانو خواله زی یا اسی تاسو غواړی چې یار ځان جوړ کو نو تاسو بالکل داسې مایک شی جوړولې څنګه چې زما سره پلاس کړئ او دا مایک ما جوړ کله په خپل تاسو بالکل داسې ځان ته شی جوړوئ دا غیر لپاره تاسو مطلب چې ته خراب هینډ سپری وګورئ یا که تاسو سره خپله یو داسې زړه هینډ سپری روغې ښه زړه هینډ سپری نو هغې نه جوړ کړئ یا که تاسو نوی شی راخیستلی نو په 100-150 روپۍ ډېرې زیاته زبردست هینډ سپری ملاوېږي تاسو باغه راوالئ باقي بیا تاسو د دې شي ضرورت راځي تاسو په ټوله طریقه هینډ چې تاسو تاسو څنګه جوړولی شئ او بل دا مایک چې کوم دی که تاسو سره خراب موبایل دی د هغې نه چې طریقې نو ډېر زبردست آواز به بیا راکاږي دا مال ساده موبایل دی دا مایک درې کلی دی او تقریبا یار ډیر زیات زبردست آواز راکاږي نو تاسو ځان ته بالکل تقریبا څومره تاسو کوشش کولی شئ نو هغه دونه ځان ته ښه شی نه وګورئ نو ستاسو مایک به آواز هم صفا وړي ستاسو مایک به کار هم صحیح کوي بل مین خبره په دې کې دا ده چې دا کم تار چې ورته لګېدلی نو تاسو تقریبا که لرې ځای پورې ویډیوز کوئ نو تاسو 3 ګز والی یا 4 ګز والی یا 3.5 ګز والی زماره 3.5 ګز دی خو دا تار چې کوم دی تاسو لږ قیمتي والی تقریبا د دې تار قیمت چې کوم دی 35-40 روپۍ قیمت دی خو لکه بیا هم په دې کې لږ اوریجنل تانبه لګېدلی نو دا ډېر زیات ښکلی آواز وړي او که تاسو چې دلته 100 روپۍ تار والی نو د یقین چې تاسو په آواز کې بیا شور راځي نو تاسو بیا مسله جوړئ نو هر یو شی چې کوم دی هغه تاسو ته خیمه ټولې طریقه به تاسو ته خیمه راځي چې یار ویډیو شروع کړو خو دې نه مخکې تاسو سبورې زما چینل حسن ډیول پر نه سبسکرایب کړئ دا ضرور سبسکرایب کړئ ویډیو لایک کړئ او تاسو سب بل سم سره د نو باقي پای باندې وګورئ موږ ته کمنټس را دي چې ویډیو شروع دلته ښکاری یو به تاسو داسي سپنج ونت کې وګورئ څنګه چې دا دی تاسو سم شی راغولې خو دې ما ولا کتلې دا شی خیر بل بس تاسو ضرورت پیخیږي تاسو تخکاری داسې به تاسو توره کپړه وګورئ یا سم تاسو کتلی شئ خو ما ولا کتلی دی دا شی زه تاسو توخه ما ولا کتلی دا خب بل چې کوم دی تاسو سره بس پکاریږي تاسو سره پکاریږي په دې کې داسې لوي تاسو ار یو شی غستلې هغه بس تاسو بده کې بیا پکار راځي خیر نو بیا چې کوم دی تاسو تخکاری یو د موټر سایکل هندل چې کوم دی تاسو اکسلیټر والا یا بل ته اکسلیټر والا صحیح نه تاسو به دا بل طرف ته چې کوم دی تاسو به دا والی یار تاسو لبا اسیم تاسو سره میلاو شي په دې کې دا کمال دی ماوله د شس خوخ کله خلک کډیر زیات کاغذ ورته سره تاو کې بیا دې تو ستاو کې اغم به خلک شي استعمالوله خو ما دا ځکه خوخ کله چې یو خدا مضبوط ډیر سی والي تاسو تقریبا پرې سونم زور کې دا د سینې چتیږي بل په دې کې یو تار د پاره دازې او د بل تار د پاره دازې او د بل تار د پاره چې کوم دی په دې کې دارې زه همشته دي نو یو دا شیشو خو بل چې کوم دی تاسو به یو داسې لرګي وګورئ تاسو کاغذ هم شي کتلې خو دا لرګی ولا ماته کا کتل چې دا لرګی ډیر زیات مضبوط دی نو چې کله تاسو بده کې دا هندل دا سی ولګوي نو دا بس تاسو بیا ډیر زیات زبردست مایک کاری او تاسو دا مایک تاسو نو غورځيږي یا بل څه نو دا به نه خرابيږي خو بل چې کوم دی تاسو لایو تاسو تور کپڑا یعنی تاسو بلیک کپڑا وتا سو ګوري دا د دې لپاره چې تاسو کړه د دې ندا داسې تاو کوي نو چاته په پته نه لګي چې یار پدې کې دی لرګی بن کله بل سیب کې بن کله صحیح شو خو بیا چې کوم دی تاسو به یو داسې د سشي ډبې یا د سشي سر سو ګورئ دا ما د ډبې نه کټ کو داسې مې ته ګول کټ کو دا د دې لپاره دی زه تاسو ته خیمه چې دا پسکه زمنګ په کار به راځي دا بیا خو بل چې کوم دی تاسو تخکاری تاسو به داسې یو تور کپړه وګورئ داسې تور کپړه او دا تور کپړه چې دنو دا به موږ د دې شي د پاسه داسې لګو تاسو تخکاری چې دا بالکل د مای غا بر شي سخکاری هغه تو بل به موږ صدا پکاریږي خو یار داسې نور تاسو تور کپڑے اوس هم شی راغستې کستا سوچې ته پسې ځکه په کار راشي او بل مینلی خبره پکې دا ده چې تاسو به وګورئ تاسو په دې کې وګورئ په تاسو به خراب هینډ سپری وګورئ او دا غینه به تاسو درې کې دا مایک تاسو تخکاری دا مایک چې کنه تاسو به درې کې او هغه بل هینډ سپری چې کم دا غو بل تاسو دلته په سر کې ولګوي لکه څنګه چې ما لګول تاسو تخکاری او دله ما دا تور تار کتل تاسو په کې ارخ سم تار په دې کې ځان شي لګولې او دا ډیر زیات آسان کار دی یار دا مایک چې کوم دی نو دا می دل تک لک کله دی پرې دوه ټانکو سره به دا دوه ټانکی چې کوم دی نو په دې شي کې وېس سالو ټانکی نو ما اوس یو یو چې کوله په اخره کې اواز صحیح کړو مال بس دا سره صحیح دی او بل تاسو به سکارو کې تاسو به دې دا پارا سټه کې سر حواله چې پاګه سره تاسو دې سټینګ وکي او تاسو به بل څه وکي داسي واړه واړه می خونه به تاسو راواله لکه څنګه چې زما سره دادی چې په دې سره تاسو دا هندل چې کوم دی تاسو به دې کم لرګی چې زموږ سره دی په دې پسې تاسو بیا کلک کوي ها او بل تاسو ته چلو خیمه
دا لرګي چې کم دی نو په دې سره ما د تار د راوستو دپاره دا شی چې کنې تاسو ښکاري دا ما داسې کټ کړی دی چې په دې کې زموږ دا تار دی ځکې ته راولي نو د هغې دپاره به تاسو مطلب داسې شی زم استعمالولی شئ چې د هغې په ذریعه باندې تاسو دا کټ کړئ. ښه نو خو ګمرګرو د غونډو نه مخکې خو به تاسو څه وکړئ, د غونډو نه مخکې به تاسو خپل دغه تار راوالئ, تاسو ښکاري دغه تار به تاسو راوالئ دا چې کم دی, او دا تار چې کم دی دا به تاسو د کم د موټر سایکل هینډل چې کم دی دغه د موټر سایکل په هینډل کې به دا تاسو په دې ځای کې داسې اوباسئ. نو زما سره په دې ځای کې دا تار داسې نه ځېږي, تاسو داسې لږ ډېر کولاو کوي. نو تاسو تخکاری دا به تاسو په دې کې داسې راوباسئ, تاسو تخکاری دا به څنګه ما داسې راویستو. نو بیا به موږ څه چل کوو, بیا کم دا لرګی چې کم دی دا به بیا موږ لګوو هم د دې شیز داسې د پاسه, داسې به موږ لګوو داسې, تاسو تخکاری داسې به موږ لګوو, او دا تار چې کم دی دا به موږ په دې ځای داسې راولو هم دې ځکې ته. صحیح ده, نو په دې ځکې کې ما دا سیټ جوړ کړی دی, او دا سیټ چې کم دی دا به زه دې له اوس دا سیټ بوله صحیح کمه, دا سیټ به زه داسې لږ صحیح کمه دیله دا سیټ چې کوم دی تاسو تخکاری دا داسې په دې ځای کې به زه داسې مزه به زما داسې تاسو هم په دې طریقه تیار داسو دی له هر څه شي سامان چې کوم دی ضروري نه چې تاسو زما په شان سامان والی دا هم مایک جوړو نو ما ویل چې تاسو ته طریقه هم مهمه. نو په تاسو دی له هر قسم سامان شي اغستلې, تاسو تخکاری دا په دې ځای پسې داسې راشي, او دا مای دا تار چې کوم دی په دې ځای پسې موږ داسې بره بوزو. نو بیا که تاسو تخکاری په دې ځای کې دا تار چې کوم دی دا په دې ځای کې داسې نه ورځي, نو زه به دی له دا ځکه صحیح کمه, تاسو تخکاری زه به دې له داز کې صحیح کمه. ها یار نو اوس تاسو وګورئ, تاسو زه هم تاسو تخکاری په دې کې ما داسې ځای جوړ کړو څنګه چې تاسو تخکاری اے داسې داسې ځای ما جوړ کړو. ها یار نو اوس تاسو وګورئ, تاسو تخکاری په دې کې ما داسې دا ځای جوړ کړو مکمل می دا پکې وردن نه کو داسې. نو اوس چې کله زه دا مایک چې کم دی راځه په دې ځای پسې دا هینډل چې کم دی ځبه دې ځای پسې داسې کلک کما تاسو تخکاری داسې, نو دا مایک دا تار چې کم دی بالکل په دلته پټ راشي داسې. ها نو بیا به سوشي تاسو به څه وکړئ, دا تار به تاسو د دې ځای پورې دومره وغځوئ, دا به تاسو د دې ځای پورې دومره وغځوئ داسې دومره به تاسو وغځوئ. دا لږ پسې سیوا ځکه چې زه تاسو ته خیم چې دا لږ پسې سیوا ځکه دی زه سله پرېږدم. ښه یار نو بیا به تاسو وکړئ, تاسو به دا خپل مایک چې کم دی خپل هینډل چې کم دی دا به تاسو دلته کلک کړئ دغه شان, تاسو ته ښکاري دا هینډل به تاسو بیا په دې ځای پسې کلک کړئ. کوم میخونه چې دي په دغه میخونه باندې به تاسو دا هینډل په دې ځای پسې بیا کلک کړئ, تاسو به دا په دې ځای پسې ښه مضبوط کلک کړئ. نو یار تاسو تخکاری دا بالکل صحیح کلک شو, او بیا به تاسو دې لپاره په احتیاط لپاره به تاسو دې باندې نور میخونه هم وهئ. خیر نو دا خو شو, دا ما په دې ځای پسې بالکل کلک کو, تاسو تخکاری بیا به تاسو کوي دا شي تاسو دې ځای کې د دې ځای پورې چې کله راوستو نو تاسو ته چې ما بل کوم شي خوولیو, تاسو تخکاری دا چې ما تاسو ته کوم خوولیو
نو دا به اوس موږ په دې د پاسه دلته لګو تاسو تخکاری خو دا مایک چې کم دی نو دا به تاسو په دې شیز کې بره راوباسئ داسې بر خیر تاسو وینئ دا به تاسو په دې کې دا مایک داسې بره راوباسئ چې دی کې بیا آواز څپه راځي بیا به تاسو څه وکئ دا شیز چې کم دی دا په دې ځای پسې همداسې کلک کوي تاسو تخکاری دا مایک چې کم دی دا به تاسو ډېر زیات په ښه طریقه باندې په دې ځای کې پرېږدئ چې ډېر زیات اوچت هم نه ښکاري تاسو ته ښکاري دا به دغه شان چې څومره معیار تاسو ته ښه ښکاري هم په هغه شان ډیزاین باندې بیا پرېږدئ تاسو ته ښکاري دا په دغه شان ډیزاین باندې صحیح شو او بیا به دا کم مایک چې کم دی تر دې پاسه به تاسو دا داسې واړوئ خو دا مایک به پکې پرېږدئ ځکه چې آواز بیا صحیح راکاږي خو دا به تاسو په داسې طریقه سره واړوئ چې تاسو په دې کې دا اوچت اوچت شیونه پرې مدئ تاسو ته زخیم دا به تاسو په داسې ښکلي طریقه سره واړوئ او په دې ځکینو باندې به تاسو بیا ووهئ میخونه نو دا به بیا ډېر زبردست راشي تاسو په دې ځای او په دې بل سایډ به تاسو دې له میخونه ووهئ نو یار چې زه تاسو ته وښیم داسې به تاسو په دې ځای باندې ووهئ میخونه تاسو ته ښکاري دا دواړه طرفونه چې کوم دي په دې باندې به تاسو میخونه ووهئ بیا به تاسو دې په دې بل طرف باندې هم دغه شان میخ ووهئ ښه تاسو ته ښکاري په دې په دې دواړو سیډونو باندې ما میخونه مول او د پاسه مې په پټۍ واړوله چې دا بالکل داسې زبردست راشي او په دې کې مطلب څه غلط رانه شي ښه تاسو ته ښکاري په دغه طریقه باندې به تاسو جوړ کړئ خیر بیا به تاسو څه وکړئ بیا به تاسو دا چې کوم تاسو تخکاری ما چې کومه توره غونته کې کپړه غونته کې راغستې وه دا به تاسو لګوئ د دې د پاسه تاسو تخکاری دا به تاسو د دې د پاسه لګوئ او زه تاسو ته وښیم تاسو سره ښکاري داسې به تاسو بلې مه توره کپړه راوالئ یا تاسو پکې دا مه لګوئ صرف توره کپړه چې کوم ده هغه تاسو په دې ځای باندې پرېږدئ خو دا پکې ځکه ښه دی چې دا به ستاسو دا مایک لږ بچ کړي نو دا به هم پکې ولګوو تاسو تخکاری بیا به داسې توره کپړه د دې پاسه ولګو تاسو تخکاری داسې توره کپړه به تاسو په دې ځای ولګوئ خانو یار تاسو په دغه شان د دې ځای نه پټۍ تاو کوئ چې په دې کې دا مایک او دا عرصه چې کوم دي دا په دې کې بالکل مخپوش شي او ستاسو مایک چې کوم دی بیا نه خرابېږي نو په دې طریقه به تاسو وکړئ تاسو تخکاری دې له بیا ما بله یوه مایکونه دي هینډ سپرین غونتې کې دي هغه د هغې نه مې ولې دا شیز درې کړو دا بیا زه دې ځای ته داسې ورغوندمه چې دا سیسټم پکې ډېر زیات ښکلی ښکاره شي یا به زه ولګومه دا شیز به ولګومه تاسو ته ښکاري دا به زه په دې ځای کې داسې ولګومه چې دا هر څه دلته مخپوس کړي او بیا به زه د دې پاسه دا ولګومه تاسو ته زخیمه تاسو یار په دې کې توره کپړه هر څه شیم شی لګولې ما ته چې څه مناسب ښکارېده ما ولا هغه شیزونه راغستې دي تاسو وینئ تاسو ته ښکاري دا اوس ډیر زیات زبردست شو تاسو تخکاری دا دغه شان تاسو تخکاری د دې دا زیات کم دی دا بالکل اوس د مایک په شان ښکاري او د دې نه مایک جوړ شو نو بیا به تاسو څه وکئ تاسو به هغه توره کپړه کمه چې ما تاسو ته یاده کلي وه په لاوله کې هغه توره کپړه چې کم ده تاسو به د ټول مایک نه داسې تاو کړئ تاسو تخکاری دغه شان به تاسو دره د مایک نه تیچا پیره تاو کوي تاسو ته وښیم او بیا چې زموږ سره کومه دا توره پټۍ ده نو د دې په مدد سره به تاسو دا ټوله پټه چې کوم ده دا به تاسو مضبوطه کوي تاسو تخکاری بیا نو دغه شان نو بیا یار زه د دې نه دا توره پټۍ تاوام او دې له سیټنګ لپ کوم بیا تاسو ته ښیم خنو یار تاسو به څه وکئ تاسو تخکاری ماره دې ځای نه داسې ټول سولوشن ټیپ مې دې ځګې نه هم تا وکړو او کپړه چې کومه دې ځنه مې داسې کټه کړه او په دې سکې مې ولې دا شیس کړه کو او تاسو ته کاری اوس دا کومه کپړه چې لاندې پاتې شوې ده هندل کې نو د دینه بسې زه هم دا شیس تا وام تاسو ته کاری چې دا کپړه چې کم ده بالکل په دې کې اورک شي
تاسو تخکاری په دغه طریقه سره دا به تاسو یا ټول دغه شان په سولوشن ټیپ باندې یا په توره کپړه باندې تاسو داسې پټ کړئ. زه تاسو ته ښیم. تاسو تخکاری په دغه طریقه سره به تاسو دا ټول پټ کړئ. زه تاسو ته بیا ویډیو شروع خیال نو کو تاسو تخکاری نو دا ما بالکل ټول په دغه پټۍ باندې تور کو دا مایګو ټوله مې ته پټۍ تاو کړل. تاسو تخکاری او په دې ځای کې به تاسو ته مایک ښکاري او دا پکې هینډل دی. نو تاسو تخکاری بالکل پروفیشنل مایک ته جوړ شو ډیر زیات زبردست او کم په دې کې چې کم دازې دی دا چې زه کله په موبایل کې ورکې دا ما تاسو تخکاری دازې نو بیا به زما موبایل ریکارډنګ کوي. تاسو تخکاری دلته پکې دا توره پردم ډیر زیات زبردست تخکاری او ډیر زیات مضبوط هم دی. دا پکې د تار سیستم دی تاسو تخکاری او چې کله تاسو غواړئ چې یار موږ په دې باندې څه نوم ولیکو نو تاسو به خپل نوم پرنټ کوي او بیا چې کوم دی چې کله تاسو پرنټ کوو نو بیا دلته ولګوئ دلته دې سیټ بوله پټۍ واړوئ په دې سیټ په دې سیټ او په دې سیټ نو په منځ کې به هغه نوم ښکاري او تاسو کوشش دا وکړئ چې کوم تصویر تاسو پرنټ کوئ نو هغه ډیر زیات صفا تصویر او غټ غټي ولیکئ. سم چې تاسو مطلب یو د ټي وي نوم غواړئ یا تاسو بل څه نوم غواړئ نو هغه بیا تاسو دلته شی لګولی خانو یار خوګومر ګورو دا د نن ویډیو یار تاسو ته مې لږه طریقه وښوله. امید لرم چې تاسو ته به خامخا هر دینه لږ لږ نالج به تاسو حاصل کړئ. که تاسو جوړول غواړئ نو بیا خامخا تاسو به لږ لږ طریقه ضرور یاد کړئ. نو یار موږ په خپلو دعاګانو کې یاد ساتئ. د الله په امان.